کشمیر خرڅ کا د خرڅ کو، هغې ورته د ملک معیشت IMF ته ورکه د ورکو، هغې ورته قادیانیانو ته په پاکستان کې سهولتونه ورکه د ورکي، هغې ورته ګستاخان رسول دا رها کا د آسیه ملعونه د هغې په دباو باندې رها کړله، هغې ورته اسرائیل تسلیم کا د اسرائیلو د تسلیمولو لپاره لابینګ کوي. نو زما په خیال باندې د امریکای ټول مطالبات منظور کړي د دې وجې نه هغه دته په غټو شخصیاتو کې وي. خو په پاکستان کې حکومت خو به د امریکای په مرضی نه چلیږي، په پاکستان کې به حکومت د پاکستان د عوامو د مسلمانانو په مرضی باندې چلیږي چې عوام ورته خو وي هغه به ښه وي، چې عوام ورته بد وي هغه به بد وي. دا به راځي په دې کې به د ټولو جماعتونو کارکنان وي او د نورو جماعتونو د قیادت زموږ د جماعت سره رابطه ده په دې سلسله کې، او اصولي طور هغې د جمعیت علماء اسلام د موقف سره اتفاق کړی دی. خو د هغې قیادت په سټیج باندې راشي کو رانشي، خو د هغې کارکنان دا به خامخا تاسو د اسلام آباد په درنه کې دا به اینه انشاءالله که خیر